بسم الله الرحمن الرحیم. ده آریانا تلویزیون قدر منو لیدون کو سلام. نن چهارشنبه در من مری اسکال دلارم اتلا سماچه ده دوزاری بوله سمزی که ده اسکال ده نوامبر لینه همینی تی سرا برا برا دا پاوم کردی دیدی محل خبرونو تا پاپل کی چون مهم خبرونو سر تکی پاکتی که دش پیتو وصلا ول مخالفونو ده ورژنی پا باب ده زایی چار وکو سرگن لگنی د امر د ملاتړ په یوه نړیوال سازمان کې د افغانستان غړیتوب او د ایران د اټومي پروګرام په اړوند د بلګر ملتونو د اټومي انرژۍ د سازمان د مسؤلینو ریپورټ. تاسو وکاله ژوند په هیله پام کړئ. د دې مهال بشپړ خبرونه تا وینده نسرین شهزاد بشیر. افغان ولس مشر حامد کرزی نن د سویلي اسیا د همکاري یا سارک سازمان د غړو هیوادونو د مشرانو په غونډه کې د ګډون په موخه مالیدیو ته روان شو. دا د نوموړي سازمان له ولسمه ناسته ده او ښایي په دې ناسته کې ښاغلی کرزی وینا وکړي. له ولسمشرۍ څخه په خبره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې افغان ولسمشر حامد کرزی به د خپلو خبرو په ترڅ کې د سویلي اسیا په کچه د سیاسي، اقتصادي، امنیتي، کلتوري او ټولنیزو همکاریو پر پراختیا ټینګار وکړي. همدارنګه تمه کېږي چې افغان ولسمشر به د دغه غونډې په درشل کې د مالیدیو او د یو شمېر نورو ګډون کوونکو هیوادونو له مشرانو سره په جلا ډول وګوري. د سرک سازمان په 1980 هم زیږدیز کال کې د سویلي اسیا د خلکو د هوساینې او د همکاریو د کچې د لوړېدو په موخه رامنځته شو. په دغه سازمان کې د افغانستان سربیره هند، پاکستان، بنګلادیش، سریلانکا، بوتان، مالیدیو او نیپال هم غړیتوب لري. د پکتیکا چارواکي وایي چې د دغه ولایت په برمله ولسوالۍ کې د ناټو ځواکونو په هوایي بمبارۍ کې تر شپېتو پورې وسلوال طالبان وژل شوي دي، خو تر اوسه په دې اړوند خپله ناټو ځواکونو څه نه دي ویلي. بل پلو د همدې ولایت د سرازې ولسوال محمد اکبر د مین په چاودنه کې له یو سرتېرې سره یو ځای وژل شوي او څلور نور سرتېري ټپیان دي. د یادو دواړو پېښو په اړه تر اوسه وسلوالو طالبانو څه نه دي ویلي. نورحال د محمد رسول عادل په ریپورټ کې. دا پکتیکا د ولی ویان مخلص افغان وای چې وسلوالو طالبانو د چهارشنبه په شپه د دغه ولایت د برمل ولسوالۍ د مرغې په سیمه کې د افغان او بهرنیو ځواکونو په ګډه نظامي اډه برید وکړ. دا د په خبره چې له څه وخت جګړې وروسته ناټو ځواکونو پرې هوایي بمبري وکړه. مخلص ادعا کوي چې له امله یې تر شپېتو پورې وسلوال وژل شوي او مړی هم د جګړې په ځای کې پاتې دي. وسلوال مخالفین وژل شوي دي، دوی ځان سره سپکې او درنې وسلې درلودې. دا زموږ لومړني معلومات دي. د دوی د هویت او کره شمېرې په اړه به وروسته بیا جزئیات خپاره شي، خو یاده دي چې تر اوسه په دې اړه خپله ناټو ځواکونو یا هم وسلوالو طالبانو څه نه دي ویلي. دا سیمه د پکتیکا په ختیځ کې ډیورنډ ته څیرمه پرته ده. هلته نه خبریالان ورتلی شي او نه هم ټلیفون کار کوي چې د پیښو په اړه پوره او کره معلومات راټول کړي. بل پلو د سه‌شنبه په ورځ ناوخته د پکتیکا ولایت د سروزی ولسوال محمد اکبر په موټر د مین چاودنه شوي او له امله یې ولسوال او یو ساتونکی وژل شوي او څلور نور سرتېري ټپیان دي. دا پکتیکا د ولی ویان مخلص افغان هم د پیښې منلو تر څنګ وویل چې نوموړی له دندې کور ته پر لار و چې پر موټر یې چاودنه وشوه. دا پکتیکا ولی محب الله سمیم د ولسوال وژنه غندلی او وایي چې د عاملینو په موندلو پسې په سیمه کې بلټنې پیل کړي، خو تر دې دمه یې په تور څوک نه دي نیولي. پاکستانی ځواکونه یو ځل بیا د نورستان د کامدیش ولسوالۍ پر ګوردیش سیمې توغندي توغولي. د نورستان ولی تمیم نورستانی وایي د سه‌شنبه په ورځ ناوخته پاکستاني ځواکونه یو ځل بیا د کامدیش ولسوالۍ پر ګوردیش کلي شپږ توغندي توغولي چې یو یې د سیمې په یو جامع جومات کې لګېدلی او د جومات ځینې برخې یې زیانمنې کړې دي. نوموړی وایي که څه هم د دغو توغندیو چا ته د سر زیان نه دی اړولی، خو د نورو توغندیو د لګېدو له ویرې له سیمې څخه یو شمېر کورنۍ د کوچېدو په حال کې دي. وایي داسې معلومی کې چې له څه ځنډ وروسته پاکستان یو ځل بیا د کونړ او نورستان پر ځینو سیمو د توغندیو د توغولو هوډ لري. نوموړي د سیمې په حال کې نوموړي د ستونزې په حال کې له مرکزي دولت څخه د مرستې غوښتنه وکړه. دا په داسې حال کې ده چې تر دې درې اونۍ وړاندې هم په یادې سیمه کې پاکستاني توغندي لګېدلي و او ځایي خلکو ته یې مرګ ژوبله اړولې وه.
په اورزګان کې د ملي اردو د یوه سرتیری د ډزو په نتیجه کې د استرالیا هوا درې سرتیری او د ملي اردو دوه سرتیری ټپیان شوي او برید کوونکي سرتیری په تیښته بریالی شوی. چارواکي وایي د برید کوونکي سرتیری د نیولو لپاره هڅې روانې دي. له بل لوري د سړک د غړې د ماین د چاودنې له امله درې ملکي وګړي وژل چې یو یې ماشوم دی. د سېشمې د ورځې ماښام پر شپږ بجو د اروزګان ولایت مرکز اړوند د نثار احمد په نامه د ملي اردو او استرالیایي سرتیرو په یوه مرکز کې د ملي اردو یوه سرتیری پر کورنیو او بهرنیو سرتیرو ډزې وکړې چې د کندهار د 215 متل قل اردو د قمندان جنرال عبدالحمید په وینا په ترڅ کې د استرالیا هیواد درې سرتیري او د ملي اردو دوه سرتیري ټپیان شوي دي. د 215 متل قل اردو قمندان زیاته کړه برید کوونکی سرتیری په تېښته بریالی شوی او د نیولو لپاره یې هڅې روانې دي. روسي پېښه په داسې حال کې رامنځته کېږي چې یوازې څو ساعته وړاندې د دې هېواد لومړی وزیر د خپلو سرتیرو سره د لیدنې په مخه نوموړي ولایت ته تللې وه. څه موده وړاندې هم په ورته پېښه کې د استرالیا هېواد درې سرتیري ووژل شول او اووه تنه نور ټپیان شوي وو. همداراز د ماین د چاودنې په یوه پېښه کې چې د ترینکوټ ښار اړوند د سرخم اولیا په سیمه کې پر یوه کورولا ملکي موټر ترسره شوه د یو ماشوم په ګډون درې ملکي وګړي وژل شوي دي. د دې پېښې پخلی د اروزګان د امنیې قمندانۍ ویان فرید عایل وکړ. د افغانستان معارف د لومړي ځل لپاره د معارف د ملاتړ د یوه نړیوال بنسټ غړیتوب ترلاسه کړ. دغه سازمان د معارف د ودې لپاره په نړیواله توګه مالي او فني سرچینې لټوي. د افغانستان معارف له دغه نړیوال سازمان څخه د 55 میلیونه ډالرو د مرستې غوښتنه کړې. افغانستان د معارف د نړیوال مشارکت غړیتوب په ډنمارک کې د یوې نړیوالې غونډې په ترڅ کې ترلاسه کړ. د معارف د ودې لپاره د مشارکت دغه نړیواله ټولنه په نړیواله کچه د معارف د ودې لپاره مالی، فنی او تخنیکي سرچینې لټوي. ویل کېږي دغې ټولنې د نړۍ په سطحه هغو 19 میلیونو ماشومانو ته د زده کړې زمینه برابره کړې چې د زده کړې څخه لرې وو. نظام معارف افغانستان امو شروع تا تکمیل تانست که جهانیان برش یک گزجت بسیار معتبر و بارزشه در یک سازمان داد که به شکل مسلسل و دوامدار منابع تمویل تخنیکی و مالی را برای نظام معارف مهیا می‌سازد. د ښاغلي ننګ په وینا د معارف د ودې لپاره د مشارکت نړیوالې ټولنې د افغانستان د معارف د ودې لپاره ژمنه کړې او ویلي دي چې په افغانستان کې به د ښوونځیو او روزنیزو مرکزونو د ودې او جوړولو لپاره مالي مرسته هم وکړي. د ښاغلي ننګ په وینا دوی له دغې ټولنې څخه د افغانستان د معارف د ودې لپاره 55 میلیونه ډالر غوښتي دي. افغانستان هم برای 4.5 میلیون طفلی که محروم از مکتب هستند و در سن مکتب هستند یک کمک 55 میلیون دلاری را طلب کرده. البته این فیز اول از کمک هاستک برای نظام معارف، برای پلان استراتژیک معارف و برای تحقق اهداف و فعالیت هایی که نظام معارف برای تکمیل پلان استراتژیک مد نظر گرفته به پول بسیار زیاد ضرورت داره. د معارف د کیفیت د لوړولو لپاره د افغان دولت د هڅو سره سره لا هم په ځینو سیمو کې د معارف کیفیت ټیټ دی. ناامنی او د مسلکي ښوونکو کمی نورې هغه ستونزې دي چې د افغانستان معارف ورسره لاس او ګریوان دی. یو شمیر ښوونکي هم له نړیوال سازمان سره د افغانستان د معارف پر غړیتوب خوښي څرګندوي. از این که معارف افغانستان عضویت سازمان بین‌المللی را کسب نموده تمام معلمین و شاگردان ما از استقبال میکنه و این معارف افغانستان به یک کمک بسیار جدی نیاز دارد. په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ له ړنګېدو وروسته د معارف په برخه کې یو څه پرمختګ شوی او ویل کېږي چې همدا اوس په هیواد کې شاوخوا 8 میلیونه زده کوونکي ښوونځیو ته ځي چې 80% کې نجونې جوړوي. له دې سره سره ویل کېږي چې په افغانستان کې 4.5 میلیونه ماشومان چې د زده کړې په شرایطو برابر دي لا هم د بېلابېلو دلایلو له کبله د زده کړې له بهیر څخه لرې پاتې دي. ډېر قدر منندم خبرونه دوام لري. خو د لږ ځنډ څخه وروسته برای رشد و پیشرفت در زندگی روزمره تان نیاز است تا همیشه به خدمات اینترنتی دسترسی داشته باشید. حالا با خرید هر دیتا کارت روشن شما 500 مگابایت اینترنت کاملا رایگان دریافت می نمایید.
با خدمات دیتای روشن خود را مستقل سازید تا پیشرفت نمایید. روشن نزدیک شدن. اگر علاقمند پیوستن به اردوی ملی افغان و استفاده از امتیازات بیشمار آن هستید، لطفاً در دوره آینده مکتب افسران داوطلب ثبت نام نمایید. برای ثبت نام با مسئول جلب و جذب طبقه اناس اردوی ملی با شماره 020-26-13-031 به تماس شوید. خدا، وطن، وظیفه. تمام داوطلبان باید بین سنین 18 الی 25 سال باشند. ده خبرانو دوام ده ننګرهار ولایتي چارواکي وی له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د مسؤلیتونو د لیږد لپاره بشپړ چمتووالی لري. دوی وایي د مسؤلیتونو په دوهم پړاو کې به د ننګرهار د مرکز جلال آباد ښار سربیره د څلورو ولسوالیو امنیتي چارې افغان ځواکونو ته وسپارل شي. د ننګرهار د ولي مرستیال محمد عریف ګردیوال وایي دوی د امنیت سپارلو د پروسې له چارواکو څخه په خپله غوښتنه کړې چې له بهرنیو ځواکونو څخه په دغه ولایت کې افغان ځواکونو ته مسؤلیت انتقال کړي. رحمت الله زیارمال ریپورت لري. د ننګرهار د والی مرستیال محمد حنیف ګردیوال ارینا ټلویزیون ته وویل چې د مسؤلیتونو په دویم پړاو کې به د جلال آباد ښار سربیره د بیسودو، خیوې، کامی او سره رود ولسوالیو امنیتي چارې افغان ځواکونو ته وسپارل شي. نوموړی وایي دوی د مسؤلیتونو لیږد ته بشپړ چمتووالی لري او په دې برخه کې له هیڅ کومې ننګونې سره نه دي مخامخ. ګردیوال وایي دوی په دې اړه څه موده وړاندې له ولسمشر کرزي او د مسؤلیتونو د لیږد د پروسې له مسؤلینو سره په خپله خوښه ګډه غونډه جوړه کړې او د ځایي خلکو په غوښتنه یې ورته وړاندیز کړی چې ننګرهار هم د مسؤلیتونو د لیږد په پروسه کې شامل کړي. هغه وایي فکر کوي چې په دغه ولایت کې به افغان ځواکونو ته د مسؤلیتونو د لیږد تر پروسې وروسته امنیتي حالت تر دې نور هم ښه شي، ځکه دوی د ولس په غوښتنه په دغه ولایت کې د مسؤلیتونو د لیږد پروسه ترسره کوي. من ټول د ولسونو سره او د نور د مدني ټولنو سره د خپل د ولایت مقام د ټولو ادارو سره په ولسونو سره په دې باندې مشورې کړې دي. من کاملا د قدرت انتقال ته آماده یو چې من خپلو امنیتي ارګانونو ته، خپلو افغانانو ته قدرت انتقال شي او من خپله وکولی شو په دې باندې انشاءالله توانیږو چې خپل وطن چې همیشه هم د دښمن نه ساتلی دی همدغه شان کې به ساتو. بل خوا د ننګرهار امنیتي مسؤولین هم د ولایتي چارواکو دغه څرګندونې تاییدوي او وایي چې دوی پرته له کومې ننګونې په دغه ولایت کې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د مسؤلیتونو د لیږد لپاره بشپړ چمتووالی لري. د ننګرهار چارواکي په داسې حال کې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته په دغه ولایت کې د امنیتي چارو د لیږد چمتووالی ښیي چې دمګړۍ د دغې ولایت یو شمېر سیمې لکه خوږیاڼي، پچیراګام، چپریهار، سپینغر او ځینې نورې سیمې د وسلوالو مخالفینو له سخت ګواښ سره مخامخ دي او لږ تر لږه هره ورځ ترې د مرګ ژوبلې رپورټونه ترلاسه کیږي. د یادونې وړ ده چې په افغانستان کې له میشتو بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیت سپارلو د لیږد لړۍ د روان لمریز کال د چنګاښ په میاشت کې پیل شوې. د دې لړۍ په لومړۍ دوره کې له سروبي ولسوالۍ پرته د کابل، پنجشیر، بامیان، هرات، لښکرګاه، مهترلام او مزار شریف د ښارونو امنیتي چارې افغان ځواکونو ته سپارل شوې دي او په دوهم پړاو کې به د ځینو نورو سیمو چارې هم افغان ځواکونو ته وسپارل شي چې په ټوله کې به دغه پروسه د 2014 کال تر وروستیو پورې بشپړه شي. د هلمند ځینې اوسېدونکي له وسلوالو غلاو سخت ټکوي. دغه اوسېدونکي وایي چې له ډېرې مودې راپه دې خوا د لښکرګاه له بولان سره نږدې د مارجې او نوي ولسوالیو ترمنځ سیمه کې وسلوالو غلاوې کوي چې دوی یې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. بل پلو امنیتي مسؤلین هم په دې سیمه کې دا ستونزه نه ردوي خو وایي چې په مخنیوي کې به یې کوټلي ګامونه پورته کړي. نعمت الله زهیر په دې اړه نور حافله کوي. د نوموړې سیمې اوسېدونکي وایي چې لا ډېرې مودې راپه دې خوا یې نه یوازې کورونو ته د شپې له لورې وسلوال کسان چې شخصي جامې په تن وي وردي، موټر سایکلونه او څاروي یې ورسره بیایي، بلکې مارجې او ناوې ولسوالۍ ته په غځېدلې ګډه لاره هم په شخصي جامو کې وسلوال کسان ولاړ وي، پیسې او نور د ارزښت وړ توکي د غلا په ډول ځینې اخلي او په خپله مخه ځي.
کن داری و مطلب پیدا سویدی چه داغلو رکسی امنیت سانسی مطرگا تانگلا کیه دفکور سبسون بیایی بالا خون داغ خالق کبولی که داغ حکومت داغ پولیس راگلی دا شغل پیدا سویدی مصر یا زر یا دوازر پیرا سرائی داغ برا نمرو گل داغل ناشی داغ را سواخ مر داغ سر روانی داغلو پاس مر داغ غوارو حکومت سر چه امنیت چنکی او غلو داغ کسی سر وری دویلا دولت څخه غوښتنه کوي چې په دې برخه کې باید کوټلي ګامونه پورته او نه یوازې غله ونیسي بلکې سخته سزا هم ورکړي تر څو د دې ستونزې مخه ونیول شي. بلخوا د هلمند امنیه قوماندان مال پاسوال محمد حکیم انګار په نوموړي سیمه کې د وسله والو غلاو شتون نه ردوي او وایي چې په دې برخه کې به لاس په کار او د غلاو عاملین به د قانون منګولو ته وسپاري. عینکو د سرو ګودر په منځ کې یوه ساحه ده په دا ساحه کې د ډېره پخوا څخه غله دلته راوځي څو واره موږ دلته غله نیولي هم دي اوس موږ هم په دغه ساحه کې تر لاس لاندې راپورونه لرو او بالاخره مو هلته پولیس ته وظیف کړي دي انشاءالله هغه به ونیسو او د قانون منګولو ته به یې وسپارو. نوموړی وایي چې د هلمند په نورو سیمو کې یې په کلکه د غلاو او نورو شکو مخه نیولې او په خپل وخت یې عاملین د قانون منګولو ته سپارلي دي. دفدا سار کې چې د هلمند ډیری اوسیدونکي وایي چې امنیتي ځواکونو د امنیت په ټینګولو کې معاصر ګامونه پورته کړي دي خو د وسله والو غلاو په مخنیوي کې پاتې راغلي دي. نعمت الله زهیر، آریانا تلویزیون، هلمند. او یو شمیر کابل خریان په بازار کې د بې کیفیته تاریخ تیرو او هغو درملو د موجودیت له امله شکایت کوي چې د امریکا روغتیا وزارت د وارداتي درملو په لست کې شامل نه دي. دا کسان له مسؤولو چارواکو څخه غواړي چې په بازارونو او ځانګړې توګه د واټونو پر سر د دې ډول درملو د پلورلو مخه ونیسي. د امریکا روغتیا وزارت چارواکي وایي تر یوه حده د دې کار مخه نیول شوې خو د بشپړ کنټرول لپاره یې د څو بنسټونو هڅو ته اړتیا ده. که څه هم د افغانستان د عامې روغتیا وزارت د تاریخ تیرو او بې کیفیته درملو د مخنیوي په برخه کې ډېرې هڅې کړي خو تر اوسه هم دا ستونزه د افغانستان په بیلابیلو سیمو او په ځانګړې توګه په کابل ښار کې موجوده ده. څه موده مخکې د افغانستان د عامې روغتیا وزارت د فارمسۍ ریاست ویلي وو چې د هیواد په پولو کې یولس لارۍ داسې درمل نیولي چې د دغه وزارت د وارداتو په لیست کې نه وو شامل خو لا هم د کابل په یو شمېر سیمو کې دا ډول درمل ترلاسه کیږي. کابل ښاریان په دې کار ډېر اندېښمن دي. اینه که ببینیم اینجا سرسرک دوای تاریخ تیر شده غیر قانون اسلامی، یعنی که به شریعت اسلام مطابق نیست دوای میفروشند، مردم میاد از جمع میخرن استفاده میکنن. فکر کن دولت ای توجه ندارن، باید توجه بکنن اینا را جمع بکنن یا که آیات به اینا را بررسی بکنن که تاریخ دوای را آیا شریست یا نیست. هر نوع دواست میفروشند، مردم میخرن استفاده میکنن. د عامې روغتیا وزارت مرستیال وایي په بازار کې د بې کیفیت او تاریخ تیرو درملو او په ځانګړې توګه د واټونو پر سر د هغو د پلورلو مخه به ونیول شي. یک موضوع همې فقر و مشکلات مردم است، اما شما اگر به خاطر داشته باشیم در چند سال قبل همین دعوایی که در توکریا و در کنج سرکا و در جای فروخته میشد بسیار زیاد بود و آلی بسیار هر سال با گذشت هر سال و هر ماه تعدادش کم میشه و آلی بسیار کم میبینیم به استثناء یک چند موارد است. ښاغلی سرور وایي د دې درملو د وارداتو د مخنیوي لپاره د څو بنسټونو همغږۍ او هڅو ته اړتیا ده. این کار یک تیم است، کاری تنها وزارت صحت عامه نیست. مثلا موضوع امنیت، موضوع حفظ سرحدات، مثلا موضوع گمرک به مالیات تعلق میگیره، سرحدات با ارگان های امنیتی قرار میگیره و این کل اگه دست به دست هم میده تا یک نتیجه به دست بیاید. تمو دا وړاندې د عامې روغتیا وزارت ویلي وو چې په روان کال کې 450 تنه بې کیفیته درمل سوځولي او 600 درملتونونه یې تړلي دي. اینجا درست همان منطقه است که ده ها تن از باشندگان کابل دا هغه ځای دی چې به کیفیت تاریخ تیر شوی او هغه درمل پکې پلورل کیږي چې د عامې روغتیا وزارت وارداتي لیست کې شامل نه دي. خو دا کسان د کمرې په لیدو وتښتېدل او یا یې خپل درمل له کمرو پټ کړل. مسافر قوقندی، تلویزیون آریانا، کابل. ډېر قدرمن اورېدونکو، کورني خبرونه پای ته ورسېدل. بهرني خبرونه به در لږ ځنډ څخه وروسته وړاندې شي. په دې اختر کې له اعتطالات څخه وړیا کریډټ ترلاسه کړئ. وړیا کریډټ نه لاس نه زر، بلکې تر 2500 افغانیو پورې وړیا کریډټ د هر ځل کریډټ ډېرولو پر مهال لاسته راوړئ. یوازې د 500 افغانیو اویا هم له هغه څخه د ډېر حساب په ډېرولو سره دا هر څه ترلاسه کړئ. هر څومره چې ډېر حساب ډېر کړئ، په هماغه اندازه ډېر وړیا کریډټ ترلاسه کوئ. د کریډټ له ډېرولو څخه مخکې د سوري 128 شمېره دایر کړئ.
له اتفاقات سره راتلونکی ستاسې دی. چی تضمینه برای اینده پر سعادت فامیلتان داری؟ تا ایسای پس انداز در باختربان با مفاد عالی هم تضمین آینده خودم و فامیل من است. چگونه میتوان از مصارف بیمورد جلوگیری کرد و به آینده اندیشید؟ با افتتاح حساب میادی و کسب وفاداری آن میتوان آینده پر سعادت را تضمین کند. چطور میتونید پولای خودم مسئول نگه دارید؟ با افتتاح حساب جاری در باختربان با اهدای چک بوک در معاملات تجارتی ما سهولت و مسئولیت میافتیم. پس باختربان بهترین و با اعتبارترین بانک برای فردای بهتر و حفظ دارایی های شما. بانک امروز و فردای شما. او دا هم بحرینی خبرانه د ملګرو ملتونو د اټومي انرژۍ د څارنې د ادارې په یوه نوي راپور کې راغلي چې ایران د اټومي وسلې پر جوړولو کار کړی او په دې ارتباط یې څېړنې او تجربې هم کړې دي. خو د ایران ولسمشر نوموړي تورونه ردوي او ټینګار کوي چې د ده د هېواد اټومي هڅې سوله ییزه بڼه لري. دا یو شمېر نړیوالو رسنیو په راپورټونو کې راغلي چې د اټومي انرژۍ د نړیوالې ادارې مشر یوکیان آمان ویلي لاسته راغلي اطلاعات دا ښیي چې ایران د اټومي چاودیدونکو موادو د پراختیا په ارتباط فعالیتونه ترسره کړي دي. په راپور کې راغلي دا ایران ځینې اټومي فعالیتونه سوله ییز هدف لري، خو د دې هېواد ځینې نور اټومي فعالیتونه په ځانګړې توګه د اټومي وسلې د جوړولو په هدف ترسره کیږي. دا نړیوال اټومي انرژي د ادارې په راپور کې دا هم ویل شوی ممکنه ده چې د تهران دا فعالیتونه تر اوسه هم جریان ولري. بلخوا د ایران ولسمشر محمود احمدی نژاد چې د ایران د دولتي تلویزیون له لارې وینا کوله وویل د اټومي انرژي د څارنې د ادارې مشر یوکیان آمانو هغه کاغذونه اخلي چې د امریکایي چارواکو لخوا دته ورکول کیږي. هغه یو ځل بیا پر دې ټینګار وکړ چې د هیواد اټومي فعالیتونه یې د سوله ییزو اهدافونو لپاره ترسره کیږي. د دغه راپور خپرېدو روسیه قهرجنه کړې ده. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت یوه خبر پاڼه خپره کړې چې پکې راغلي د دې راپور خپرېدل به د تهران او د نړۍ د ځواکمنو هیوادونو ترمنځ اړیکې لا خرابې کړي. او د تونس د استناف یوې محکمې حکم وکړ چې د لیبیا د پخواني مشر معمر القذافي د واکمنې د وخت صدر اعظم البغدادي المحمودي د لیبیا ته سپارلی شي تر څو نوموړی په خپل هېواد کې محکمه شي. بلخوا د المحمودي مدافع وکیل ویلي چې که په لیبیا کې نوموړي ته کوم زیان ورسېد نو مسؤلیت به یې د تونس د قضایي سیستم پر غاړه وي. دا تونس د استیناف محکمه ورسته لدی لیبیا ته د محمودی د سپرلو پریکړه کوي چې د لیبیا انتقالي شورا د ناټو د هوایی بریدونو په مرسته په لیبیا کې د معمر قذافي حکومت نسکور کړ. دا تونس استیناف محکمه پریکړه کړې چې د لیبیا د پخوانی رژیم لومړی وزیر البغدادي علي محمودی دی د محکمه د پاره لیبیا ته وسپارل شي. بلخوا د نوموړي مدافع وکیل بیا د تونس د قضایي سیستم پر دغه پریکړه نیوکه کړې او ویلي دي چې دا یوه غیر عادلانه او سیاسي فیصله ده. د محمودي مدافع وکیل نړیوالو رسنیو ته ویلي که په لیبیا کې المحمودي ته هر ډول زیان ورسیږي نو د تونس عدلي سیستم به پکې ګرم یا او مسؤلیت به یې په غاړه وي. المحمودي د هغو نارامیو په لړ کې چې په پای کې د معمر قذافي رژیم نسکور کړ له لیبیا څخه تونس ته تښتېدلی و. د افغانستان بانک مسؤولین وایي چې د افغاني بانک نوټونو له زړښت څخه د مخنیوي په خاطر یې د بانکدارۍ الکتروني کولو چارې پیل کړې دي. دا مسؤولین وایي چې د افغاني بانک نوټونو د سمې ساتنې په برخه کې نه پاملرنه او په ښارونو کې د پیسو ډېر لاس په لاس کېدل د پیسو د زړېدو سبب کېږي. په همدې حال کې دوی وایي چې له متفاوت ارزښت سره د پیسو په بدل کې د پیسو بدلول اقتصادي جرم دی او د دې کار عاملان مجرمین دي. پام وکړئ په دې اړه یوه رپورټ ته. سره لدی چې افغانستان د یو واحد ملت خاوند دی، خو د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د بهرنیو اثارو په وړاندې د څو ډوله بانک نوټونو چلیدل
د بهرنیو اسعارو په بدل کې د افغاني بانک نوټونو متفاوت ارزښت ستونزې رامنځته کړي دي. په هیواد کې د لنډمهالې او انتقالي دورې په راتګ سره د بن د کانفرانس د پریکړې له مخې افغانستان د یو نوي پولي واحد خاوند شو، خو له نویو ننګونو سره په نویو افغاني بانک نوټونو کې د جعلکاري اوازه د دې بانک نوټونو د احتمالي بې ثباته کېدو اندېښنه له وخت وړاندې د افغاني بانک نوټونو زړېدل او اوس هم په متفاوت ارزښت په زړو بانک نوټونو سره د نویو بدلول. د کابل ښار یو شمېر اوسېدونکي چې یا پلورونکي او یا هم صرافان دي دا ستونزې مني او په اړه یې وایي: باید ما خود ما پول اثار خود خوب صحیح نگاه کنیم. پول خود حتی مردم هست که سر از او پول نوشته میکنه، حسابی میکنه، صحیح نگاه نمیکنه. میبینی دلار میره بسیار به ناز میکشه، از بکسک میکشه. کاش که همو پیسه خود ما شما را از ملت ما شما که هستن می پول که چاپ میشه میرم به می رقم نگاه کنه. هیچ کدام مشکل نه. بعضی وقتا می خصوصن خانم ها مثل اینکه کاغذ الهی رو به دست میگیرن، پول این رقم نگاه میکنه. اگه این صحیح نگاه شود شاید 5 سال 6 سال دوام کنه. کنه نمیشه. این کار خود کارمندای خود بانک هست که نامی زمینه را مساعد میسته کم طور کار صورت بیده. اگر بانک با مردم توضیح کنه هیچ کنم مشکل نیست، با خودم مشکل نیست. دمی دنیا میتونه است ارزش پیسه که تقاضای او پیسه جان شو قیمت خود بالا میبره. همیجا می پیسه افغانی دروپگی نو قیمت خود به می سیستم نوی خود بالا میبره. د افغانستان بانک مسولین په دې برخه کې د یو شمېر ستونزو په منلو سره دا هم وایي چې له افغاني بانکنوټونو څخه ناسمه استفاده جرم دی. یک پول یک ارزش واحد داره، چگونه در معامل بازارهای افغانستان دو ارزش پیدا میکنه. یک جرم اقتصادی مشهود است، خاص به خاطر اینکه نو سیکون است. ښاغلی آشور وایي چې د افغاني بانکنوټونو د زړښت او ډیر بلاس پلاس کېدو د مخنیوي لپاره یې د بانکدارۍ الکترونیکي کولو چارې پیل کړي دي. د هغه په وینا چې دا مهال د هیواد په اتو ولایتونو کې له 50,000 زیات کسان د تجارتي راکړې ورکړې پر مهال د بانکي کارتونو څخه کار اخلي، چې دا چاره د دې سبب کېږي تر څو د افغاني بانکنوټونو د زړېدو مخنیوی وشي. جریان و پیشرفت نظام بانکی طرف الکترونیکی شدن معاملات است، یا طرف عزیز که پول فیزیکی کمتر تبارز داشته باش در معاملات و دستگاه‌های پولی. از خاطر بانک مرکزی باور داره که آغاز خوب است، دلخواه نیست، ولی مطمئن است بانک مرکزی که در راستا و در سالهای آینده در این راستا تلاش‌های بهتر و بیشتر صورت خواهد گرفت و روز مستثار کشورا که کمتر شما پول نقد در بازار می‌بینید و بیشتر هر کس کارت داره و حتی در ملی بست هر جای از کارت خود استفاده میکنن، شما هم شاید از خود. هغه دا هم وایي چې افغاني بانک نوټ د افغانانو ملي هویت څرګندوي او باید چې په ساتنه کې یې ډېره پاملرنه وشي. د تیرو نږدې اوو کلونو په اوږدو کې لږ تر لږه 5.5 میلیارد افغاني بانک نوټونه د زیات زړښت له امله راټول او د افغانستان بانک لخوا له منځه وړل شوي دي. د معلوماتو له مخې په تیرو 9 کلونو کې 136 میلیارد افغانۍ چاپ او بازار ته وړاندې شوي دي. په داسې حال کې چې د 1971 کال په پای کې له زړو افغاني بانک نوټونو سره د نویو کچه یوازې 13 میلیاردو ته رسېده. بانک نوټ هر کشور نشاندهنده هویت هر هیواد بانک نوټ د هغه هیواد د ملي هویت ښکارندوی کوي. افغانۍ هم زموږ د ملي هویت یوه برخه ده او د هغوی په ساتنه کې ځانګړي پاملرنه زموږ د هیواد د اقتصادي ودې سبب کېږي. د پلازمېنې یو شمېر اوسېدونکي وایي چې پر افغاني بانک نوټونو د بې باورۍ له امله خپلې لویې سوداګریزې معاملې په بهرنیو پیسو ترسره کوي، خو دغه اوسېدونکي ښکېله هیله کار کوي چې ورو ورو افغانۍ په سوداګریزو معاملو کې د بهرنیو پیسو ځای ونیسي. په همدې حال کې د مرکزي بانک چارواکي وایي په هېواد کې په بهرنیو پیسو سوداګریزې معاملې بندې دي او اړوند ارګانونه باید په دې برخه کې د افغان ولسمشر فرمان پر ټول یو ډول پلی کړي. کاته هم افغانیو په تیرو 9 کلونو کې د بهرنیو پیسو په خاص ډول د ډالر پر وړاندې د ګاونډیو هیوادونو د پیسې په پرتله خپل قیمت ثابت ساتلی، خو بیا هم خلک د افغانیو پر ثبات بې باوره دي. په همدې وخت کې د کابل یو شمېر اوسېدونکي او په خاص ډول پلورونکي وایي چې بهرني اسعار په تیرو 2 لسیزو کې هغه پیسې وي چې خپل ارزښت او اعتبار یې لږ له لاسه ورکړی دی او هېڅکله هم پکې جعلکاري نه ده شوې.
به خاطر که برادر پول دلار که از پول ثابت است، افغانی دمی 30 سال جنگ که بوده نه ثابت نبوده، یا کلدار ثابت نبوده، یا افغانی ثابت نبوده، مردم فعلا اینم یک از خاطر ثابت بودنش به دلار معامله میکنن. ما میبینیم اما بازار به دلار است و مردم معاملات چون زیاتر به دلار می، نه تنها می معاملات موتر بلکه زیاتر معاملات بزرگ به دلار صورت میگیره. از روی مجبوری به دلار میفروشن، به خاطر که یک مدت یک هفته دو هفته میشه که همه در اخبار و تلویزیون ها میشنیم که همه پولای افغانی جلی برآمد از داری پنجسری، بنابراین مجبور است مردم به اعتماد به دلار کنه که به خاطر تعالی دلار جلی نبرآمده. دغه پلورونکي هیله ښکاره کوي چې په راتلونکي کې افغاني بانک نوټونه هم خپل ارزښت وساتي او نور ترې ناوړه ګټه پورته نه شي. له بله پلوه افغان ولسمشر په 1433 لمریز کال کې یو فرمان صادر کړ چې له مخې په هیواد کې دننه په بهرنیو پیسو پیر او پلور ممنوع اعلان شو. په دغه فرمان کې ویل شوي هغه کسان چې له دستور څخه سرغړونه کوي باید ونیول شي او د قانون منګولو ته وسپارل شي. با درنداشت ازی که بانک مرکزی در 8-9 سال گذشته ثبات پولی را به وجود آورده از لحاظ نرخ مبادله و باز هم در مارکت یا در مرزهای افغانستان چنین صورت چنین کار صورت میگیره، یک مقدار توجه همون نیروهایی که معذف هستن لازم است و حکم ریاست جمهوری در این مورد ابلاغ شده از طریق رسانه ها و اونا را مکلف به ایدانسته که در این جلوگیری کن. شاغل اشور وایی در هر ورز پتیر دو سره پر لوی و سوداگریز و معاملو که در افغان و راک را ورکره زیادیگی این مسائل یک پروسی طبیعی خود را تایم میکنه. شما تقریبا در 20 سال گذشته با همین مشکل روبرو بودین. خود افغانستان 3-4 نو بانک نور بارزش های مختلف داشت. روپی پاکستانی حاکم ترین پول افغانستان بود. تومن ایرانی در غرب چنین بود و در معاملات هم دلار. وقتی که 20 سال شما با اینو چند زبانی پولی کار کردین، منطقا به هم زبان رساندن یک پول که هم زبان و زبان واحد شوه یک مقدار وقت میخواد. وضعیت و روند طرف بهبود روان است. با سوداگریز و معاملو که در بحرانه و پیسو در مخنیوی پا موخه در مرکزی بانک در چارواک و یوشمیر نور و بندستون در حل و زل و سره سره بیا هم یوشمیر کسان موجود دی چه در خلو سوداگریز و معاملو لپاره لبحرانه و پیسو گتخلی. ستاسو په نظر په سوداگریز و معاملو که در بحرانه و پیسو سخه گتخیستل پکپل در حواد در اقتصادی پر اختیام مخنه نیسی؟ مسافر خوخندی تلویزیون آریانا کابل. خبری استیدیو که لخبلو تولو همکرانه پامنه نیده و دیدیم هم خبری سری چپان دیزه پایت ورسید. اللهم عمر شش پامو بخ...